کولن د ترکانو ستر جومات چې په جرمني کې موقعیت لري یو له مهمو اسلامي عبادتګاهانو څخه دی چې د ترکانو په سیمه کې د دینی او کلتوري فعالیتونو مرکز ګڼل کیږي. دغه جومات په 2001 میلادي کال کې پرانستل شو او دغه وخت په ترڅ کې د اروپا یو له لویو جوماتونو څخه ګڼل کیږي. ځانګړتیاوې: معماري: کولن جومات د ترکیې اسلامي معماري ته یوه بیلګه ده چې د اسماني دورې د جوماتونو معماري پر بنسټ جوړ شوی. دا جومات د لویو منارو او بې ساري ډیزاین سره یو جالب منظر وړاندې کوي. د ځای موقعیت: دغه جومات په کولن ښار کې موقعیت لري چې د جرمني په غرب کې دی او د اروپایي ترکانو او مسلمانانو لپاره د یو مهم مذهبي مرکز حیثیت لري. د جوړولو پروسه: د جومات د جوړولو پروژه د یو نه 15 کال په شاوخوا کې پیل شوه او په بشپړ ډول د 2001 کال په پای کې بشپړه شوه. دغه جومات د کولن د ترکانو ټولنې په ملاتړ جوړ شو. د جومات د ظرفیت: دغه جومات کولی شي تر 1000 پورې لمونځ کوونکي ومني او په دې کې یوه لویه هال، د مسلې ځایونه، د قرآن زده کړې خونو او حتی د ترکیې د دیني او کلتوري نندارې لپاره ځایونه شته. کلتوري او مذهبي فعالیتونه: د کولن جومات یوازې د عبادت لپاره نه بلکې د فرهنګي او اجتماعي فعالیتونو لپاره. د اسلامي سنترم ایسن جومات د آلمان په ایسن ښار کې موقعیت لري. دغه جومات د اسلامي دین په اړه تعلیمي، فرهنګي، اجتماعي او مذهبي فعالیتونه ترسره کوي. دا د مسلمانانو لپاره یو مهم مرکز دی چې نه یوازې د عبادت لپاره بلکې د ټولنیز او کلتوري فعالیتونو لپاره هم کار کوي. اسلامي سنترم ایسن جومات د مسلمانانو د اړتیاو په پام کې نیولو سره فعالیت کوي. دلته د لمانځه ځایونه، د قرآن لوستلو کورسونه، د اسلامي تاریخ او فقهي موضوعاتو په اړه تعلیمات او مختلف اجتماعي پروګرامونه وړاندې کیږي. جومات همدارنګه د مختلفو مسلمانانو سره د همغږۍ او یووالي لپاره مختلف فعالیتونه ترسره کوي. د جومات وختونه: د لمانځه وختونه معمولا د اسلامي حلال میاشتې پر اساس بدلیږي، خو عموما د ورځني 5 فرض لمانځه، فجر، سحر، عصر، مغرب، عشاء لپاره وختونه ټاکل شوي وي. د جمعې لمانځه لپاره ځانګړی وخت هم ټاکل شوی وي، کوم چې د سهار د لمانځه وروسته تر ماښامه پورې ترسره کیږي. د جومات په اړه ځانګړي تاریخ یا پیل وخت نه دی څرګند، خو دا جومات د مسلمانانو د عبادت او د دینی تعلیم لپاره یو له معتبر ځایونو څخه ګڼل کیږي. د بون سنترال جومات د بون ښار په مرکز کې یو له مهمو او تاریخي جوماتونو څخه دی. دا جومات د مسلمانانو د عبادت ځای دی او د بون په ښار کې د اسلام دین د پراختیا او فعالیت یوه نښه ده. جوړېدو وخت: د بون سنترال جومات په 1980 کال کې جوړ شو. د دې جومات جوړولو اصلي هدف د مسلمانانو لپاره د یو مناسب عبادت ځای رامنځته کولو، په داسې حال کې چې د بون ښار په مختلفو برخو کې د مسلمانانو ټولنې اړتیاوې ډېرې شوې وې. دا جومات د بون په ښار کې په مرکزي ځای کې موقعیت لري. په خاصه توګه د مسلمانانو د یوې مهمې ټولنې مرکز ګرځېدلی د ظرفیت: د جومات ظرفیت شاوخوا 1000 کسانو ته عبادت کولو ځای برابروي. د جومات لویه او پراخه جوړښت د دې امکان ورکوي چې د جمعې لمانځه او نورو مهمو اسلامي مراسمو لپاره ګڼ شمېر عبادت کوونکي راټول شي. فعالیتونه او فعالیتي برخې: د بون سنترال جومات یوازې د عبادت ځای نه دی بلکې د مسلمانانو د ټولنیزو، فرهنګي او تعلیمي فعالیتونو مرکز هم دی. دغه جومات د قرآن خونه، د اسلامي اصولو تدریس او ځینې وخت د ټولنیزو غونډو لپاره هم کارول کیږي. د جومات په کړنلارو کې د ډېرې نورو فعالیتونو لکه د اسلامي جشنونو، مناسبو مراسمو او د مسلمانانو اجتماعي فعالیتونو لپاره ځای شتون لري. ډیزاین او جوړښت: د بون سنترال جومات د معماري په لحاظ په کلاسیک اسلامي طرز جوړ شوی دی. د جومات لپاره ځانګړې توجه په دې سره ورکړل شوې چې د اسلامي هنر او ثقافت ښکلا نمایندګي وکړي. د عبادت کوونکي: په بون سنترال جومات کې د مسلمانانو ګڼ شمېر عبادت کوونکي برخه اخلي، په ځانګړې توګه د جمعې لمانځه په ورځ چې ګڼ شمېر مسلمانان د عبادت لپاره راځي. د بون ښار د مسلمانانو ټولنې مختلف قومونه او کلتورونه پکې راټولیږي چې د دوی لپاره دا جومات یو مهم فرهنګي او دینی مرکز دی. د بون سنترال جومات د مسلمانانو لپاره د ټولنیز تړاو یوه مهمه نښه ده چې د ښار د کلتور او دینی همغږۍ یوه برخه. هامبورګ مرکزي جومات د هامبورګ په ښار کې یوه له مهمو جوماتونو څخه ده. دا جومات د هامبورګ په ښار کې د مسلمانانو لپاره یو مهم دینی او ټولنیز مرکز دی. ځینې مهم ټکي د هامبورګ مرکزي جومات په اړه: هامبورګ مرکزي جومات د هامبورګ ښار په جنوب کې په زانسبرګ سیمه کې موقعیت لري. دا جومات د هامبورګ په اسلامي ټولنه کې یوه مهمه نښه ګڼل کیږي. دا جومات د 1960 لسیزې په لومړیو کې د ترکیې د مهاجرت کوونکو لخوا تاسیس شو. د دې جومات د جوړېدو هدف د دینی عبادتونو ترسره کول او د اسلامي کلتور او ټولنې ملاتړ و. ساختمان: هامبورګ مرکزي جومات په معاصر اسلامي معماري کې جوړ شوی چې د ترکیې اسلامي معمارۍ سره ورته لري. د دې جومات په جوړښت کې د اسلامي هنري عناصر لکه ګنبد، منارې او د ښکلو ګراوچونو څخه استفاده شوې ده. دینی او ټولنیز فعالیتونه:
دا جومات نه یوازې د نماز لپاره ځای دی، بلکې د مسلمانانو لپاره مختلف دینی کورسونه، د قرآن کریم زده کړه، د تفسیر جلسې او د اسلامي تاریخ په اړه د معلوماتو ورکولو لپاره هم فعالیتونه لري. همدارنګه د ټولنې غړو لپاره د اجتماعي او فرهنګي غونډو ځای هم دی. د ټولنې لپاره خدمات. د جومات د ټولنې په خدمت کې د مختلفو پروګرامونو لکه د ماشومانو لپاره د تعلیم ورکولو، ښځو لپاره د مختلفو کورسونو او ټولنیزو خدمتونو په اړه هم فعالیتونه شتون لري. د مسلمانانو لپاره مرکز. د هامبورګ مرکزی جومات د اسلامي ټولنې لپاره یوازې د عبادت ځای نه دی، بلکې د مسلمانانو د یووالي، پوهې او پرمختګ لپاره یو مهم مرکز هم دی. دا جومات د هامبورګ په ښار کې د مسلمانانو لپاره یو له تر ټولو مهمه دیني او ټولنیزې بنسټونو څخه شمیرل کیږي.